السلام علیکم د شمشاد ټلی ویژن مینوالو د نړۍ د لر او بر خاغلو پښتنو زه نزار یوسفزی د شمشاد ټلی ویژن په دې ځلنده هنداره کې د ایپ ټی وی پروډکشن دوبۍ لخوا په ادبي خپرونه د خلیج کې قلم او پښتون د عنوان لاندې تاسو ته هرکلی وم. څنګه چې تاسو ته پته ده د نړۍ په ګوټ ګوټ کې چته چته چې پښتانه مشته دي هغوی د خپلې ژبې لپاره د خپل کلتور دپاره د خپل ادب دپاره هلې ځلې کوي. په عمارتو کې هم په لکونو پښتانه مشته دي هغوی د خپلې ژبې لپاره د خپل کلتور دپاره د خپل ادب دپاره هلې ځلې کوي. د شمشاد ټلویژن او د ایپ ټی وی پروډکشن دا کوشش دی چې هغه ټول پښتانه چې د پښتو دپاره د پښتنو دپاره څه قسم هلې ځلې کوي هغوی د دنیا په وړاندې او پښتنو ته وړاندې راولي. زمونږ دا ادبي خپرونه هم د دې سلسلې یوه کړی ده چې زمونږ کوم شاعران ملګري چې دلته کې د خپلې ژبې د خپل کلتور خدمتونه کوي هغوی ستاسو په وړاندې راولو او په عماراتو کې د پښتو ادب یو جایزه ستاسو په وړاندې پیش کړو چې په متحده عرب عماراتو کې د پښتو کم ادب زیږیږي هغه په څه نمونه دی. دلته کې شاعران د خپل وطن د خپلې خاورې په حواله څه سوچ کوي چېلته کوم مشکلات کوم تکلیفونه په ایس د یو کام لر او بر پښتنو ته آیا دا حساس خلک د هغې په حواله باندې څه سوچ کوي. نو د ایپ ټی وی پروډکشن دا کوشش دی چې په متحده عرب عماراتو کې د پښتو ادب کم زیږیږي د هغې نمونې تاسو ته دا نننۍ مشاعره زمونږ د هغې سلسلې یوه کړی ده. زمونږ د مشاعرې عمړی شاعر نزار الله نزار چې د صوابۍ شاه منصور سره تعلق دی. زمونږ د مشاعرې دویم شاعر ښاغلی لیاقت تصور چې د صوابۍ زیدي سره تعلق دی. زمونږ د مشاعرې دریم شاعر ښاغلی خالد خان اسرس صاحب د صوابۍ نوي کلي سره تعلق دی. زمونږ د مشاعرې څلورم شاعر ښاغلی پزر صوب خان عبد صاحب د ملکنډ درګۍ سره تعلق دی. زمونږ د مشاعرې پنځم شاعر ښاغلی انور چراغ یوسفزی د زیدي صوابۍ سره تعلق دی. زمونږ د مشاعرې شپږم شاعر ښاغلی اکبر علی اکبر د صوابۍ ډنډوکا سره تعلق دی. زه تاسو ټولو ملګرو ته په دې ادبي خپرونه کې په خلیج کې قلم او پښتون کې هرکلی وایم. ستړي مشئ هرکلی راشي. د مشاعرې عمړی شاعر ښاغلی نزار الله نزار لا د اباسین یوسفزی صاحب په دې شعرونو باندې مایک ته د راتلو بلنه ورکوم چې حالات کراله نه پرېږدي په زړونو کې پښتو زمونږه خو بهیږي په رګونو کې پښتو په ویښه مې احساس او شعور دواړه پښتانه دي په ما خو راورېږي په خوبونو کې پښتو. په دې شعرونو باندې د مشاعرې عمړی شاعر نزار الله نزار له بلنه ورکوم چې راشي او موږ په خپل کلام باندې نمانځي. نزار الله نزار زما سکون زما قرارا خدای دې هیڅ مکوا زما سکون زما قرارا خدای دې هیڅ مکوا ډیر خپکیږم پتا یارا خدای دې هیڅ مکوا که مزدوری که شاعری که زندگی کوما سچ هم کوم نستا د پارا خدای دې هیڅ مکوا او ایلم زړه پزای شیار ایلم ساوا غستا چراته ودی وی نزارا خدای دې هیڅ مکوا او غزل لږی چې یار ملالا خپل کیږي وخت تر وخت کزما مین زیاتیږي وخت تر وخت او نن می یو رقیب پیداوی سبا بلوی یارانه راته گرانیږي وخت تر وخت او لکستا د اداګانو او نازونو ارمانونه مې لویږي وخت تر وخت او هغه زه چې د ځانه هېرومه
اغزچی دزان هیروما اغا کس ملایا دیگی وقت تر وقتا او دستین غاڑا دا سپوگمائی دا یار لانشتا دستین غاڑا دا سپوگمائی دا یار لانشتا لیونتوب می سیوا کیگی وقت تر وقتا او دستین غاڑا دا سپوگمائی دا یار لانشتا لیونتوب می سیوا کیگی وقت تر وقتا او نور زمون کلی تا مرازا نزارا نور زمون کلی تا مرازا نزارا خپل خپلوان پا ما خبریگی وقت تر وقتا دیر داو خاغلی نزار الله نزار سیب چډیر خوندور کلام تیمنګ واوریدو اوس تم شاعری بل شاعر خاغلی اکبر علی اکبر لا درواحات ډاکټر صاحب شاه صابر سیب په دې شعرونو باندې مایک ته دراتو بلنه ورکوم چې سو د جلسې صد جلوس صد غزا شهیدان صد جلسې صد جلوس صد غزا شهیدان من بی هنر پختنو سر بلا شهیدان او په میدان ما جنگوی مال شاباسه را کوي په میدان ما جنگوی مال شاباسه را کوي په د میدان په ویش کې نه منی زما شهیدان د خاغلی ډاکټر صاحب شاه صابر صاحب ارواحات په دې شعرونو باندې اکبر علی اکبر لبل نور کوم چراشی او مونږ په خپل کلام باندې نمازی خاغلی اکبر علی اکبر دایو غزل دی شاد لکه باورا چې څنګه د ګل نزي لکه باورا چې څنګه د ګل نزي داسې مې زړه ستا د مخل نزي او زلف لوندې مې پسینه نه چوڑکا او زلف لوندې مې پسینه نه چوڑکا چې سرې لمبې مې د ګوګل نزي او په محبت باندې زه خپ وېګم په محبت باندې زه خپ وېګم شما پتنگ پسی پخپل نزی او دمین گل دی را تملا وخکاری دمین گل دی را تملا وخکاری وست خوش بوینستا دوربل نزی او نند بارودو پی باران وریگی او نند بارودو پی باران وریگی پختان بیا هم ده کابل نزی او نند بارودو پی باران وریگی نن د بارودو په باران وریږي پښتانه بیا هم د کابل نه ځي او خلق په خار کې رنگینې خوخوي خلق په خار کې رنگینې خوخوي اکبر د مینې د ځنګل نه ځي ډېر ډېر داو خاغلی اکبر علی اکبر صاحب چې ډېر خوندور غزل وې ډېر خوشیرونو پکې نن د بارودو په باران وریږي نن د بارود په باران وریږي پښتانه بیا هم د کابل نه ځي ډېر ښه غزل مونږ ته ورو ډېره مننه خاغلی لیاقت تصور صاحب لبنن ورکوم چې مونږ په خپل خوندور کلام باندې مونږ